أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدنا علما ربي زدنا علما ربي زدنا علما. نهم لمعه قاعده درایمه میم که چره ساکن وي نو د هغې نه پس قتل پکار دی چې څه حرف دی. که چره د هغې نه پس هم میم وي نو هلته به ادغام کیږي، یعنی دواړه میمونه به یو شي او په مثل د یو میم مشدد به پکې غنه کیږي، لکه الیکم مرسلون. میم ساکن دی ورپسې میم دی، د میم ساکن قاعدې روانې دي که نه. میم مشدد دی نو په دې کې به څه کېږي؟ غنه کېږي، او د غنې مقدار څومره دی؟ یو الف مقدار دی. ټیک شو؟ او اواز به خیشیوم ته ځي. دا میم مشدد کې غنه ده. دې نه پس بیا چې کله میم ساکن وي او ورپسې کوم حرف وي نو د هغې حکم ته به کتی شي. ټیک شو؟ نو میم ساکن ورپسې بیا میم راغلی دی نو دا دواړه به یو بل کې مدغم کولی شي، یو ځای کولی به شي، او د یو میم په شانتې به دواړه لوستی شي. لکه مثال درکړی دی الیکم مرسلون، الیکم مرسلون. نو دا هم دې کې هم میم مشدد یو قسم له راغی چې یو میم د بل میم سره یو ځای شو نو الیکم مرسلون مشدد شو که نه. نو چې مشدد شو نو دې کې به هم غنه کېږي. بیا ورسېدې په خبره؟ الیکم مرسلون. او دې ته ادغام صغیر مثلین وایي. ادغام صغیر مثلین وړوکې ادغام دی، او مثلین مطلب د یو شانتي حروفو د یو شانتي حروفو ادغام دی. ښه، مثلین ورته په دې ویل شي یو شانتي. او که چېرې د میم ساکن نه پس با وي نو هلته به غنې سره اخفا کېږي. اخفا تاسو ته ما ویلي دي. اخفا څه ته وایي؟ چې شونډې معمولي شان کلاو پاتې شي، ټیک شو، نرمۍ سره ادا شي، اواز خیشیوم ته لړ شي، غنه وشي، او هغې نه بعد بیا با په سختۍ سره ادا شي. ورسېدې؟ مثال کې بیا پته ولګي. او که چېرې د میم ساکن نه پس با وي نو هلته به غنې سره اخفا کېږي. او د دې اخفا مطلب دا دی چې د دې میم ادا کولو وخت کې به د دواړو شونډو اوچه حصه په ډېرې نرمۍ سره ملاو کړئ، او د غنې صفت په قدر د یو الف زیاتولو سره د خیشیوم نه ادا کړئ. او بیا د هغې نه پس او د دې میم ادا کولو وخت کې دواړه شونډو اوچه حصه، میم د کوم ځای نه ادا کېږي؟ د شونډې د اوچې حصې نه. او با نو با ته به کوم حرف وایي؟ بحري. او میم بري. نو کله چې میم ادا کوئ نو د شونډو د اوچه حصه چې ده دا به معمولي شانتې کلاو وساتئ او انتهایي نرمۍ سره به غنه وکئ. لکه څنګه دی؟ من یعتصم بالله. نو میم د شونډو اوچه حصه دا به معمولي شان کلاو وي، او چې کله با ادا کېږي نو بیا به د شونډو لوندې حصې نه با په سختۍ سره ادا کېږي، شدت سره. صحیح ده؟ د دې میم ادا کولو وخت کې د دواړو شونډو اوچه حصه په ډېرې نرمۍ سره ملاو کړئ. د غنې صفت په قدر د یو الف زیاتولو سره د خیشوم نه ادا کوي. نو څنګه به شي؟ من یعتصم بالله، من یعتصم بالله. نو با چې ادا کوي بیا به د شونډو لوندې حصې نه ادا کېږي، نو لږ او ته سختي به پکې راځي. ښه، او بیا د هغې نه پس د شونډو کلاوېدو نه مخکې د دواړو شونډو لونده حصه سختۍ سره ملاو کړئ او با ادا کړئ. من یعتصم بالله. شونډې به معمولي شان کلاو وي. ښه، من یعتصم بالله. میم چې کله با ادا کوي نو بیا به شونډې جوخته وي، هسې به شونډې کلاو وي. ښه، ته وکړه.
من یعتصم شونډې ونه جوختې من یعتصم اوس صحیح شو خو لږ به پکې سار شي غنه به کې بیا ووایه شونډې به نه یو ځای کې که نه من یعتصم بالله دې کې غنه کې غنې ته چې څو پورې تاسو غنه کوئ خېشون ته اواز ځي شونډې به کلاو وي ښه ورسېدی ته ووایه لکه من یعتصم بالله او دې ته اخفای شفوي وایي څه وایي ورته اخفای شفوي او اخفای شفوي ورته ولې وایي چې دا د شونډو نه ادا کېږي شفت نه ادا کېږي اخفای شفوي نه څه مطلب دی چې د شونډو نه ادا کېږي لکه من یعتصم بالله او دې ته اخفای شفوي وایي څه وایي ورته اخفای شفوي او اخفا ویل شي پټولو ته یا نرمۍ سره ادا کولو ته خو پټولو ته ویل شي اخفا او بالله او چې د شونډو نه ادا کېږي دا میم او با نو په دې وجه دې ته اخفای شفوي وایي او که چېرې د میم ساکن نه پس د میم او د با نه سوا بل یو حرف وي نو هلته به د میم اظهار کېږي اظهار څه ته وایي چې میم به مکمل د خپل مخرج نه ادا کېږي اوس موږ میم چې ادا کوو نو نیمګړی ادا کوو که نه شونډې پکې ډېرې کلاو وي من یعتصم بالله من یعتصم او غنم پکې کوو د با او د میم نه علاوه ځکه چې میم پسې میم ساکن پسې میم راغی نو مدغم کېږي به که نه ادغام صغیر مثلین به کېږي او چې کله ورپسې با راله نو اخفای شفوي به کېږي یعنی اواز به لغو تکي دا شونډې به معمولي شن کلاو وي او غنه به کېږي هغې نه بعد بیا با ادا کېږي او د دې نه علاوه چې کوم حروف دي نو هغې کې په ټولو کې به څه کېږي اظهار به کېږي اظهار مطلب سره چې میم به د خپل مخرج نه پوره په پوره ادا کېږي ٹھیک شو لکه څنګه علیهم ولا الضالین ٹھیک شو بل څه مثال ورکړی دی انعمت دې کې به غنه بیا نه کېږي دې کې به غنه نه کېږي انعمت بس داسې به ادا کېږي ښه انعمت یعنی د خپل مخرج نه بعد د غنې نه بغیر ظاهرول شي لکه انعمت او دې ته اسوي اظهار شفوي اظهار شفوي ورته ولي وایي شونډو نه اظهار دی بس برابر حروف شفوي دي کنه با میم واو د کوم ځای نه ادا کېږي د شونډو نه با میم واو د کوم ځای نه ادا کېږي د شونډو نه ادا کېږي ځکه ورته شفوي ویلی شي او اظهار مطلب چې دې کې اظهار شوی دی او حروف شفوي دي نو د حروف شفوي اظهار شو او دغه شانتي اخفا شوی ده نو هغه په حروف شفوي کې ده میم دی او با ده ورسېدی که نه زموږ نن څه سبق شو درې قاعدې شوي څو شوي درې شوي یو شو ادغام صغیر مثلین چې میم ساکن وي ورپسې بل میم راغی دا به مدغم کولی شي او دې ته څه ویلی شي ادغام صغیر مثلین لکه دواړه میمونه دي یو طرف ته میم دی بل طرف ته میم دی نو میم ساکن پسې چې کله میم راغی نو دا به مدغم کولی شي یعنی دا دواړه به یو میم مشدد ویلی شي صحیح ده او غنه به پکې کېږي دویم سره اخفاء شفوي ده ادغام صغیر مثلین بیا اخفاء شفوي څه مطلب دی چې کله میم ساکن پسې با راله حرف با راله نو بیا به څه کېږي دې کې به شونډې معمولي شان په نرمۍ سره کلاو پاتې شي کله د میم ساکن په ادا کې به شونډې پوره نه جوختېږي د شونډو اوچه حصه چې دا به معمولي شان کلاو وي نرمۍ سره به وي او د با ادا په وخت کې به او غنه به پکې کېږي او د هغې نه بعد با به په سختۍ سره د خپل مخرج نه ادا کېږي لکه من یعتصم بالله ٹھیک شو او دریم څه دي دریمه قاعده زمونږ ده اظهار شفوي چې کله د میم ساکن نه بعد د میم ساکن نه پس با او د
د با او د میم نه علاوه حروف رالل د با او د میم نه میم ساکن ورپسې میم مدغم شو کنه میم ساکن ورپسې با اخفاء شفوي شو چې د دې دو حروف نه علاوه کم حرف هم راغی دي کې به اظهار کیږي دي کې بس کیږي اظهار بکیږي او د اظهار مطلب سره چې میم به د خپل مخرج نه پوره ادا کول شي هغه کې بس کمې زیاتې نه کیږي نو په نرمي کول شي او نه به پکې غنه کیږي بیا ورسې دي کنه لك انعمت نور مثال نو ور کوي كنتم تكتمون ولا الضالين دا ټیک کا غلط دی عليهم ولا الضالين خودی پس بوف قاعده روانه ده کنه كنتم تكتمون خودی کې به یو خیال ساتي اظهار بکوي خو سبا نه کوي سکته به نه کوي تاسو مخکې ما ویلو اظهار بکوي خو سکتی سره نه ګوري سکته څنګه وا دا به فائدې مکی کې تاسو د مفصل بیان راشي ان شاء الله د جمال القرآن اولی لیکل شوی دی د دې جمال القرآن چې لیکل شوی دی د دې وجه دا و چې هغه وخت د تجوید قواعد چاته پته نه و نو خلکو د ځان قاعدې جوړې کړې وي چا وی په سورې فاتحه کې د شیطان نمونه دي سړي پکې شیطان نمونه دي نو ځان نه جوړ کړی څنګه هرب دا وی شیطان نوم دی نو الحمدلله رب العالمین الحمدلله رب نو دې کې دا شیطان نوم دی نو څنګه به وی الحمدلله رب العالمین دا څه به سکتی به کولی چې هر حرف جدا شي دا سکته بند کوي ها چې سکتو خپل ځایونه دي هغه چې راشي تاسو به زه وایم نو اظهار به پکې کوئی خو سکته به پکې نه کوي کنتم تکتمون سکته نه ورسېدې په خبره کړه دا خبر دا سری چې ګوره دا بعضې وخت کې په کتاب کې نه راغلی نو چې دا تمام دا ځان سره یادې ساتئ ها تنبیه بعضې حافظان په دې کې اخفاء او اظهار کې د با واو او فا یوه قاعده ګڼي بعضې حافظان قاریان چې دي هغوی وایي چې با او د میم د با او بوف با واو فا با واو فا د بوف قاعده هغه وی چې په دې ټولو کې به اخفاء کیږي لکه څنګه علیهم ولا الضالین علیهم ولا دا غلطه را ټولو کې اخفاء غلطه را په ټولو کې اخفاء غلطه را خو اخفاء سره پیدا کړه کنه میم کې بیا ټولو کې اخفاء غلطه را دغه شانتي په ټولو کې اظهار هم غلط دی په ټولو کې اظهار هم غلط دی ولې چې با کې بیا اخفاء ده کنه نو زه چې د ټولو لفظ هم د ټولو باندې ګور سوچ کوئ ښه هسې نه چې تاسو ووایئ چې اخفاء خو په چې وایي قاري صاحب وایي چې په اخفاء پکې نشته اخفاء غلطه را نو په با واو فا کې په با کې اخفاء شته که نه نو زه وایم چې په ټولو کې اخفاء دا قاعده غلطه ده چې یو سړی وایي چې په ټولو کې به اخفاء کوي دا یو قاعده راخه سوی په ټولو کې به اخفاء کوي نو په ټولو کې به اخفاء نه کوي بلکې صرف با کې به اخفاء کیږي او په دې نورو کې به واو او فا کې به نه کیږي نو ځکه زه بیا د ټولو لفظ استعمالوم ښه چې ټولو کې اخفاء دا غلطه ده او په ټولو کې اظهار دا هم غلط دی ولې چې هلته به با کې اخفاء ده ٹھیک شو او د اخفاء خبره چې واو او فا کې بیا هلته کې اظهار دی صرف په با کې اخفاء ده نو په واو او په فا کې اظهار شو نو که ته وایې چې ټولو کې اخفاء نو دا خبره هم غلطه شوه که ته وایې چې په ټولو کې اظهار دی بیا هم خبره غلطه شوه ځکه چې اظهار په واو او په فا کې دی په با کې نشته دی صحیح ده که نه نو دواړه دغه غلطې شوې بعضې حافظان په دې اخفاء او اظهار کې د با او د واو
او فا یو قاعده غني او د دې قاعدې نومي د بوف قاعده ایښې ده. یعنی بعضی خو په درې واړو کې اخفا کوي، سویه درې واړو کې اخفا ده، دا غلطه ده. او بعضی په درې واړو کې اظهار کوي، دا هم غلطه ده. او بعضی د دې حرفونو خوا کې میم ساکن له یو قسمه حرکت ورکوي. علیهم ولد علیهم هم جټکه ورکوي، دا جټکه هم غلطه ده. جټکه په کومو حروفو کې را؟ قطب جدین حروف مقلقل، قطب جدین په دې کې به حرکت ورکول شي. اج نه دی ګوره ښه، اج چې دی کنو بیا په شد راځي. اج اد اق اط اب په دې حرکت سره به ویل کېږي. که دا ته لرې کې صفت لازم دی، قلقله ته لرې کې حرف ختمیږي. بیا ورسېدې په خبره یاد شو درته دوباره سبا بیا هیر کوي. ښه د دې حرفونو خوا کې میم ساکن له یو قسمه حرکت ورکوي، لکه علیهم ولا ضالین. علیهم نو دا هم چې شو دا غلط شو، او دا اکثر په روان تلاوت کې کېږي. تاسو ما تحدیر ویلو کنه، ترتیل کې به انسان خیال کوي، خو تحدیر کې ډیر په مشکل سره بیا دا بچ کېږي. نو د دې به خیال ساتئ، خاص خیال به ساتئ. صحیح ده کنه؟ تاسو طرز لګ جوړ کړه کنه، په خپل طرز لا لګي طرز جوړ کړئ. چې طرز مو جوړ کړه کنه په قرآن مجید الفاظ ورته خپل برابرېږي لګ. صحیح ده کنه؟ نن به یو کس بل رانیسم اورېږه خلاصېدل مو نشته. لکه علیهم ولا الضالین، نو دا به څنګه ویل کېږي؟ علیهم ولا الضالین، علیهم ولا الضالین غلط بشي. علیهم ولا الضالین، علیهم ولا علیهم ولا بیا غلطیږي. ورسېدې کنه؟ یمدهم فی دا د بوف قاعده شو. یمدهم فی یا یمدهم فی دم غلطه شو، ځکه دې کې اظهار دی، اخفا پکې نشي کولی. او دغه شانتي علیهم ولا دې کې د اخفا وکړه، دا دې غلطي وکړه. دواړو کې سری اظهار دی، سری پکې اظهار دی پکې. یمدهم فی دا ټول خلاف قاعده دي. لومبه او دریم قول خو بالکل غلط دی، یعنی ټولو کې اظهار ټولو کې اخفا، دام غلطه ده. اخفا صرف با کې ده، دواړو کې نشته دی، د نورو دو کې نشته دی. او دغه شانتي دویم قول ضعیف دی، ټولو کې اظهار، دا هم ضعیف قول دی. نو د دې به هم اعتبار نه کوي. سبق کوي خلاصه څه شوه؟ اول سری ادغام صغیر مثلین، اخفاء شفوي، اظهار شفوي، چې دا درې د زده کړه د بوف قاعده تینا اتوماتیکلی وته. بل قاعده د بوف ته چې دا سراسر غلطه ده. صحیح ده؟ ادغام صغیر مثلین څه ته وایي؟ چې میم ساکن پسې بیا میم راغی، دا دواړه به یو کول شي، یعنی د میم مشدد په شانتي، او غنه به پکې کېږي، اواز به خیشوم ته ځي، د یو الف مقدار به پکې ساری کو. دې ته څه وایي؟ ادغام صغیر مثلین. مثال سره وایي، مثال الیکم مرسلون. دویم اخفاء شفوي. اخفاء شفوي مطلب دا دی چې کله میم ساکن پسې حرف با راله، صحیح ده؟ دې کې به میم د شونډو د اوچې حصې نه په نرمۍ سره ادا کولی شي، چې شونډې معمولي شان کلاو وي. او چې کله با او غنه به پکې کېږي، او چې کله با ادا کېږي نو شونډې به د لوندې حصې نه با ادا کېږي په لغوتې سختۍ سره. دا اخفاء شفوي شو. دریم څه دي؟ اظهار شفوي.
اظهار شفوي مطلب سره چې د میم ساکن پسې د میم نه او د با نه علاوه کوم حروف راځي هغه کې به موږ اظهار کو یعنی میم به د خپل مخرج نه پورا په پورا بغیر د غنې ادا کیږي او بل حرف ورپسې ادا کیږي بیا دې ته سویه اظهار شفوي دریم څلورم زموږ کومه قاعده ده د بوف قاعده ده د بوف قاعده سره چې بعضې قاریان وایي چې په دې ټولو با واو فا درې واړو حروفو کې به اخفا کیږي دا غلطه ده چې کله دا میم ساکن پسې راشي او بعضې حفاظ او قاریان وایي چې په دې کې هم ټولو کې به اظهار کیږي دا هم غلطه ده او دا قول ضعیف دی ورسېدی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا ما ولاهم دي کې وضاحت نه ساري ها ما ولاهم عن قبلتهم عن التي قبلتهم التي عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب قل لله المشرق والمغرب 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 يهدي من يشاء ترجوك يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام شطر المسجد الحرام طا أو را تبرد أو لام باركتي
مسجد الحرام مسجد الحرام حرام حرام را بردا حرام حرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون فإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون وما الله بغافل بغافل عما يعملون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون ليكتمون الحق وهم يعلمون وهم يعلمون اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين
اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك من سواك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.